ده مكي كافرانو با ده مسلمانانو مبارك ده خبره كوله يروي كده مسلمانانو بحقه انو دويته بده مصيبتون نرسيوه لأن سبب ده ده ديرو خلقو جاهلانو ده سوچ ده چه کم سره بحقه نبده نعمتون نديري يروي جو گره سيكلي ده اللب دون مهربان شه نبي خدا انگريزان وليه زب الله اللب دون مهربان شه فرعون هامان قارون ده طول مال دارو نا بلکه چه سمره انسان اللہ تنجده امتحانونه بڑی زکر چه علتا ده دعوه کرده ده نو دعوه چه که باقی با دلیل خواهی کرده نا دلیل خود پارو با محنت که یو سلیه ده سر دعوه نکی پا خبال دنیا که مسته و اینمی ده آخرت سر کارشته و نه ده جنت سوچته و نه ده جهنم نگیرشته خوب دغه سوچ ته چریال بسنګ راځي ډالر بسنګ راځي روپۍ بسنګ راځي خېټه بسنګ ډکېږي شهوت بسنګ پوره کېږي اوس لګیا دی په خپل کارونو کې ښه مست لګیا دی څه دعوې هم نه ده کړې زه دا کوم دا کوم په خپله دنیا کې لګیا بل طرف ته هغه بل وایي زه د الله سره محبت کوم وایي زه جنت غواړم زه جهنم غواړم الله یې راښکاره کوي دې خلکو ته آیا دې په رښتیا جنت غواړي دے پرشتے اللہ سر محبت کی ناغیر پر بھی اللہ سوادر مصیبت ہونا ناولی دے در رسول زمان حدیث تھی چی سمرا یہ سر اللہ تنیج دی دور باغبانی مصیبتی او دے پیغمبران امانی دے طول نزید مصیبت ہونا او پیغمبران امانی ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ نرسی کے اس مصیبت مگر بتقدیر دا اللہ سر اس مصیبت نرسی کے مگر بتقدیر دا اللہ سر بحکم دا اللہ سر جدی سر دا سر بلکل مطمئن چی دا مومن بلکل پتھئی پو لئی ما اصاب من مصیبت الا بیذن اللہ نرسی کے اس مصیبت مگر بیذن دا اللہ مگر بی اجازت دا اللہ بس خبر ختم شو غٹ نہ غٹ مصیبت کا بتا رہش پیو دور تکوی ختم ہوا بس اللہ پی راجی ہے اللہ لی کلی او چاہ اللہ لی کلی زبی سیمہ زبی راجی ہے بی اللہ مخی سوئی وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبًا او چاہ چی مان راونو با اللہ بانی نکلک بکی زرد آغا مصیبتو نکی بے زرک لکی اللہ اکبر عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ماوی وَيَهْدِ قَلْبَهُ لِلْيَقِينِ لذلك الزربة كلكي أو يقين ببك بيداكي الله سبحانه وتعالى فيعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه النبي أبو الزرق دن دغ خبري الله سبحانه وتعالى كم زرق كلكي فأيك دن بيدا خبري ما أصابه لم يكن ليخطئه كم شيء تترى رسيد لك كم مصيبة تترى غلد دن نوريده وما أخطأه أو كم شيء دن وورده لم يكن ليصيب دن رسيد چرته زربت بالکل مطمئن کم مصیبت چی بتا را غلے اللہ پا تقدیر کی لکلی استادا نومی لکلی چی بدوانے بدا مصیبت را جی دا بلتا ناو دا غمراتو تا لباراتو او کم شیع چی تانا واولید یو نعمت تانا واولید دا بل انسان سر یو نعمت چی تا سر نشت نبای بس حسرتونا مکو ندامتونا دا بلتا چی سا شیر را رسیدل را غتا تا ندر رسید او تا تا چی کم شیع در رسیدل را آغا دا بلتا نرسید تا عقیده چی کرد تاسو ساتلا نزدل لکل در کوما چی ساسو دا جون برنائی ساسو دا جون بخوش آلا ولی دا دیر خلق نن سوا چی کینو سا دا پریادو نکی دا پا تقدیر بان ایمان کم زور ہے تقدیر ستاو چی سا اللہ سبحانه وتعالی لکلی بس پا دیر بان ایمان مضبوط ساتا جون بری پار آئی نو کل چی تاسو پا تقدیر بان رازی شوی جون بری پار آئی او چه کلم پا تقدیر بانی ایمان مضبوط نو کنو واللہ رزیم چلا جون بستاسو دا غمونو او دا سوچونو او دا فکرونو جونی بس نو رو بکی سوزنی او چه سڑا شپی سمدی ولی دیسیو شو که پلان دیسی که ولی دیسیو شو بیا با دیسی شو بیا با دیسی شو که زالت تلیو که آغا دلت را غلیوی که ما آغا دیسی ویلو که آغا دیسی کرد ابل سوی ابل تو مصیبت رسده بیا غم او دا پروت خناری که الی که ولی بسو اللہ لکی او چھے اللہ علی کی بھائی کہ دا خبر پیدا نہیں ورکے کہ زالت تلے ہوئے کہ دیما بزرہ غلے کہ ماما تو ورکڑے ہوئے کہ مال حدیث را کڑے ہوئے ارمان چی نوے تلے ارمان چی را غلے ہوئے پلانی کمپنی تا نوے تلے پلانی کمپنی را غلے دس خبری شو اب الخم اتمین دے پس اللہ علی کی
او الله بخول کارونو خب ویگه دام زمانگه ایمان ده چه الله ده بندگانو ده پار شر نگواری. حدیث کی رجی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چه الله ده دی انسانانو سره ده آغا مور ده محبت نزیاد محبت که که مور جه خبر بچو سره محبت که مور محبت ده بچو سره سمدی اگه نزیاد محبت اللہ سبحانه وتعالی زمانگ سره که نمانگ چه ده فا مصیبت کی نا چهی نمانگ پا دیسی کاری که آچه چه آئی که زمان ده پارا شری بلکه اللہ طرف نسی سدی زمان ده پارا آئی که خیر چه سدی آگه که زمان ده پارا خیر پا دیر زیونی که بطلی سی خپشی کلا چوری دا کار نکی یرگو زیو سڑے بچی نکی چکی شک نیسی چه داکت مصیبت تیر انسان بچی نکی طول عمر ده داکترانو بسیو کتب بر زی او خپ ده خود ده نده خبر ده مستقبل نه مستقبل علم ده اللہ سبحانه وتعالی سره ده ده اللہ سبحانه وتعالی علم عجیبه علم ده سچی شوی ده اللہ ده پتا ده سچی کی گی ده اللہ ده پتا ده سچی با کی گی با مستقبل گی ده اللہ ده پتا ده او یو شیع نشتی که ده وینو ده بسنگه ده اللہ ده پتا ده یو شیع نشتی ده سره خوکو بل پر از وی نو ده بسنگه ده اللہ ده پتا ده نو اللہ ده پتا ده چنه دی سری دا بچی و مستقبل کی سنگئی کبیل پر زول بچی ورکم خیر بانی با دی بچو کی دا بچی با کی دیشی دی سری کی دینداریش تی اللہ تا پتا زول بچی ورکم دی دا دین بی پریدی دا بچی و لفتنه جو لکردی خلق دا پارا فتنه دا او دا مسئلہ و مخی رائش اللہ سوازا لبچی ورنکو یو سری دی ویزه زن لائلی ویزه زن سعودی عرب تا زن دوبئی تا زن پلانی ملک ویزه نلی کی چاہ سر ملاوی گیر بس پتہ نہیں چیسی چلے جو ویزن لگے لیکن تسنگ جو پتہ نہیں چیسی چلے پتہ شتی اللہ سبحانہ وتعالی پہ تقدیر کیلئے کلے تا تا ویزن لگے تا تا مستقبل پتہ نہیں چیسی کہ دیشی بدخل ملکی تا تا سو نقصان تا رسی آل تا پیشے گٹھولو کہ سارا پارا خیر بنے کہ دیشی داخل اللہ سے تا بیدی نکی کہ دیشی بلغت مصیبت رسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کے ہوئی عجبا لأمر المؤمن رسول صلى الله عليه وسلم ده مؤمن ده خبر دير عجيبه ده إن أمره كله خير ده غب على خبرك خير بروت وليس ذاك لأحد إلا للمؤمن رسول صلى الله عليه وسلم ده خبر سيب ده مؤمن ده مؤمن لو تات ده خبر ده ملاوي ده شان ده مؤمن ده بس سخبر ده إن أصابته سراء شكر كانت في الله سبحانه وتعالى سنة متروري شكر ده شكر باسي فكان خيرا له ان الشكر يستاذن بار قريش وان اصابته ضراء او كانت بمصيبه راشي صبر نبي صبرك فكان خيرا له ان الصبر بار خير بدوان حالات كسر المؤمن بار خير فنعمتون كشكر وبعض ساده بار خير شو فسخت بمصيبتون كصبر كوسر بار شو خير شو لما تشتولت نسيت طول رونو او خويندو مشرانو كشرانو تا چه پا مصیبتونو که خپکی گئی ما او پا مصیبتونو که پا زنبانی بد حالات ما جوڑا وی چیز ما که اسمان بیا یو که ورچا تا پریاد کوئی پریاد کوئی رب العالمین تا پریاد کوئی دا تقدیر دا لیکم دا اغا پلاس که او تقدیر لیکلیم آغا دا پریاد آغا تا کون نا دا مخلوق سر دا رابطی پریدی دا خالق سر دیری جوڑی که دا باز مشرح دی کشرح اللہ تیزی ورکی وی رابطی جوڑو دا حالاتو اس پتہ نہ لگی منگو سید دا کہ رابطی جوڑو دا اللہ سر رابطی جوڑو دا حالاتو اس پتہ نہ لگی قیمت عمر روان دی رابطہ پکار دا اللہ سبحانہ وتعالی سر و دا سمر مصیبتو نے جیری دا اس مصیبتو نے دا اللہ حال کی اس مصیبت نے منگتا پتہ نمگتا کمرون جیری خاص کر مسافر ہر سڑی تا مسئلہ شتی یوی تو اس تا مسئلہ نہیں کہ زیادہ خپلی مسئلہ شروع کم کہ دیزن خپلی یہ ریش او کتا سما تا خپلی شروع کی دی زمان زمان آگا یہ ریش او کتا بل آگا وورو کی دی زمان خپلی طول یہ ریش او کتا آگا بل وورو کی دی زمان دا حرس یہ ریش تا سلال چی اسپتالو نوی نی واللہ لازیم تا سواریان شی تا روغ بدن دا سر جی تا چی اسپتالو نوی چی تا چکر لگوی کرنا کر اسپتال تا خاص کر آگا وارت زی کم کی جدی سے مریضانی چی آگا پا خطرناک بیماریانی کی تا اور چی کم وارت چی دا کینسر تا بیمارانی تا اور چی دا غوی سحاری اور تور چاہ غزی کم جی کی چی کسان ایک سیدنو کیا دا غید اللہ ساغوی مفلوط شی طور عمر لہ اور با کومک پراتی با غو بسی ورش
منگو ایو حالات کمزوری دی او قرضی دی تر لاری کسو توزا پرون پا ما بسی او کس را گئے پرون دا پرونی دا ما زگر خبر ہے پرون ما بسی او کس را گئے گاڑی دینا کسو ما بس را گئے ایمال پیزن اللہ کما دوڑی دینا خوالی انتا الحمدللہ دوڑی خبر ٹیم ملائی او کم کسی ما دا خبر کرو نو کتر از مکی دے کتو ما تے نکتو زپوش مجھے دا کار دا نرے حالات پا دیس را غیر ہے جی غریب دا غیر طریقہ جوڑا کلا بس او ما تے پا دیو جی لیکن دی خلقوں کی زوری جی کدیش را دا خبر ہو کم خو ما تے کتو نزکی جو سرے دیکھ کر کے عادتی ناغیر اخبر خبر دیو پا زور و شور سرے کئی تو میں گور دا اللہ سعطا نعمتونو تا دا من پا سور نعمتونو کے دوب پراتے ناغیر باوجود زمان شکوی شکایتونا ختم دوالا نہیں دا اللہ سعطا شکر ہو باسے او پا تقدیر بانے ایمان مضبوط ساتے او صبر کوئی انشاءاللہ دا مصیبتونو دا ہر سبا ختم شی او یہ عرض با دیس راشی انشاءاللہ چی من با جنت الفردوس کی قدم کی دو با جنتونو گا بیاخو دا ہر سبا بلکل ختم شی واللہ بکل شیئن علیم اولا بارشی باندی بوادے وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ او تابداري كويد الله او تابداري كويد الرسول وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ او زمن قم دي دغت بو أصول أطيعوا الله وأطيعوا الرسول نديد لا تخلي زمن سيد دشمنين من ديريك نسوكرة الله مذهبوي وسوكرة وابيوي وسوكرة وي بلاني ملك نبيسي اخلي وسوكرة بلاني ناخلي زي ما هلا كانوا دي ايك مبارك يسي واطيعوا الله واطيعوا الرسول واطيعوا الله واطيعوا الرسول ده الله مني ده الله ده بيغمبر مني او ده چا خبره چي ده الله ده الله ده بيغمبر ده خبره سر برابري اغه مني ناغه بيبا حقيقت كي ده سري خبره من اللي شو اغه بنا الله ده الله ده رسول خبره من اللي شو زوج لقام دي كتاب القران بينه القران ده چا خبري ده الله خبري تاسو ده خبري ومن لي ده تاسو ما خبر ومن لي كده الله ومن لي الله خبر ومن لي الله دي منغا بدي مذهب او بدي طريقة او بدي منهج باني مضبوط ساتي چاغي كي طول كوشش داي چي زب سنگ قرآن و حدیث ترسم زب سنگ ده الله خبري و ده رسول خبر و ترسم خوص سوال داري چه اللہ را تقدیر مسئلہ بین کرنا بیرلتا ہوئی وی زمان تاعتو کی او دا پیغمبر اولی دلتا دا خبر روڑا ایدین افبار روڑا کچھر تا مصیبتو نا پتا سمان دیر شی ندا اللہ و اللہ پیغمبر تاعت چا تا پرین گڑ وڑ نشی جوری اڈی خلق بودی مصیبتو نا گڑ وڑ سی دین تی پاتی شی دین دن چا تا پاتی نشی جوری مصیبتو نا دا اقیم تیانو نی فَإِذَا تَوَلَّيْتُمْ نَكَچَرْتَ وَغَرْزَيْدَيْ تَعْزُومُ مَخُمْ وَعَلَوْا وہ مصیبتوں کی گڑھ وڑ شو دین دینا پاتی شو اڈی خلق سو زمڑو ای بمنگ سری و بتا سری تو تیرا زمان جانا ویزو بتا سری و بمنگ سری و بتا سری نگور آگا آگا سخت و مزدوری او ریال گٹل آگی تا غمون سکو آگی تا پاتی کو اللہ کا چرت تاسو ووڑی دی اللہ دا اطاعتنا و دا رسول اللہ اطاعتنا فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ نِيَقِينًا فَرَسُولْ زَمَنْ بَانِي رَسَوْا الْخَارِدِي زمان پیغمبر زمواری سے دقا دی خبر بدا رسی ساب برس رسول کئی اللہ یا غمزہ کون بیا